عباده الذين اصطفاهم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون حتى إذا أتوا على واد النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون دا پینزلس شپارس جمعی پدی مسئلہ باندی تیری شوی چی حقونا دے انسانانو بیانی دو حقونا دا خپلوانو او دا غشانتی دا مساپرو دا میلمنو دا مریضانو دا مسلمانانو او دا کافرانو دا کمی تعلیم او تربیت چی منگلا دی خکولی دین را کرده دی پاغی که تیر جمع بانده دا خبره و چی دا منگا و تاسو کم دین منلی دی کم کلیمه هم ویلی دا نو دی دین منگ تا دا کافرم حق خولی دی چی غصر بم ترخپل واس پور اخسان و خیگڑا که دا غبم خیال ساتی او که مسلمان نده نو نده خطا تا دا حق حاصل نده چه توسر بدو کی توسر ظلمو کی بعد خلکو زان لخ پلڑو پا دی بانده خوشحال کردی چه مڑخو کافران دی که ارسو را ظلم دی وسرو که ارسو مرا بد دی وسرو کردو نو دا جائز دی تر دی پوری که دی مال دی پا ارا طریقه باندی وو ارا دوکه باندی پا ارا حربه باندی او پا اری او فریب او فراد باندی چه دا کافر و مال دی زان تکو نوی پا دی کسا غلطی نشتا و پا دی کسا گناه نشتا ویده کار غلط تی مسلمان با کافر سرم دوکه نکی مسلمان با کافر سرم وعد خلافی نکی پیغمبر پاک کافر سرم لوزون پالی دی دا لوز خلاف ندکڑی او دا کافر پا مال و امانت که ام خیانت ندکڑی ندا حق ماو تا تا ندی حاصل چرا چه دا کافر نغلاگانی کوا راشد غیر مسلم و مالون زان لات وخا راش پرادون کوا او دا جائز دی ننا کافر سرخو نورم خیگڑا کوا اغا سرخو نورم احسان کوا ددی دا پارا چه پاغ بانده سروشی ددی دا پارا چه اغا دا اسلام سرمین پیدا شی ددی دا پارا چه اغا دی دین تراشی اغا دا مسلمانه ددی خویونو نا دا کردارونو نا متاثر کا زمونگ دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم زندگی و گورا سور کافر مسلمانان شوی دی سور کافر دے اسلام تراغلی دی ندا اللہ دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا اخلاکو نمتاثر شوی دی دا غید کردار نمتاثر شوی دی دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا معاملاتو نمتاثر شوی دی او غی ایمان تراغلی دی اسلام تراغلی دی نو دا خبر سی نوا تر دی پوری چی نن پا دی باندی خبر کو ما چی مونگ دا سی دین منلی دے دا سی خیستا دین دے دا سی دا ریشاو دین دے دا سی دا امن دین دے دا سی دا آرام و دا خوشحال دین دے چی پا دی که دا کافر اور سکے چی دا یو زناور سرم دا زیادی و دا ظلم اجازت نشتا دا زناور و حکونا با بیان کو چه زمونگ نبی زمونگ دین
زمون کتاب مونگ لکا پر سکے چه زناور سرومو د بدو یا د تکلیف در رسولو او بیزای تنگولو اجازت مراکی دا زناور چی دی چه دا سورلی دا پار دی دا چا غوخ خوڑی شی سوکرال پیرا کئی چا باند بارو نوڑو دا دا هر یو پیغمبر پا زمانه کی پا هر زمانه کی دا دی اجازتو دا دین دا پیدی اغستی شوی دا اللہ پیدا کری دا دی دا پارا چه انسان د خدمت د پارا د انسان د فیدی د پارا انسان به د دین فیده لی دا نعمتونه دی د الله د دی انسان د پارا د دی د خالص کو چه انسان ته ملاویږي انسان د رب شکر ادا کی پدې باندې چه انسان سورلی کوي نو د رب شکر دی ادا کی چه سبحان الذی اسرا سبحان الذی سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وانا الى ربنا لمنقلب دا خو الله زمون په قابو کې راوستي دي دا لویل به سناور دې ته وګوره دا د انسان د پاره پیدا دي د انسان خدمت له پیدا دي د انسان په قابو کې الله راوستي دي کني مون خو د دې قابو کولو طاقت نه لرو زناور به سوک قابو کوي دا خو الله پاک وګوره وتا یوازی دی اخت و گور قرآن ویدی و گور وطا افلا ینظرون الى الابل کیف خلقت اللہوی نگوری دا خلق و دی اختا چه سنگا پیدا کرده شویده او گورا دا اخت نیبرت والا پا زناورو که سلور پیدی دی وغا سلور والا پیدی دلا دا اخت در کئی زناور دا پیو دا پاری نو اوخا دا ارچان دیر پی کئی زناور د غوخه د پاره دی چې غوخه خلق خوري نو اوخته وګوره پاغه کې د ټولو سارونه د ارچانه غوخه ډیره ده زناور د دې د پاره دی چې بوج ور باندې خلق وړي بارونه ور باندې خلق وړي نو اوخته وګوره چې د ټولو زناورونه لوی بوج او لوی بار او دادله ده وخوړي نو زناور د سورلی د پاره نو سورلی وګوره وته اوخه د سورلی د پاره هم د ټولې فیدې پکې دي خو د اوخ هغې خوراک ته وګوره د اوخ هغې اجزۍ ته وګوره عبرت دې نه واله څوره ساده او څوره کمزورې خوراکې دی خو د خپل مالک څوره تابعدار دی نو یا بني آدمه دا عبرت دې نه واله چې مال خپل مالک چې الله دې کوم نعمتونه را کړي دي مال خپل رب دوره بېسیاره نعمتونه را کړي دي چه اغا پخوانو بادشاهانو لیدلی نو مال الله اغا نعمتو نارا کردی دی چه پخوانو وزیرانو اغا پی جندلی نو بی سیارا و بی شمار دور دی چه قرآن را تویلی دی چه تشمار لی نشیم و این تعدو نعمت الله لا تحصوها دارا تا قرآن ویلی دی دارا تا الله ویلی دی چه کتاسو دا اللہ دا احسانونو دا نعمتونو شمار شورو کے نو شورو بے کے خو سر تے رسول نشے پورا کولی نشے دم ربی سیارا نو تو گو روتا چی زو تا دا خپل مالک سورا تابداریو ماو تا دا خپل مالک چی حقیقی مالک تے دا اسمانونو مالک تے دا زمکو مالک تے پیدا کریو سبب بیا اغت ازری گو پیش کی گو با اغبران تپوس کئی دا اغ نعمتونو دا شکریه بارا که چه کم نعمتونو را باندی کردی دی نو ما و تا دا اغ خپل مالک دا احساناتو کم شکر ادا کو زناورو تا ویو گو رکنا اوخ تا گو رکنا نو بارحال فیده دا سارو ٹک دا اللہ ویلی ساسو دا پارا دا سارو که فیدی دی کلی ویل دی سارو کے ستاسو دا پار عبرت تے سورة النحل کی وَإِنَّ لَكُمْ فِي الْأَنْعَامِ لَعِبْرَةٌ یقیناً ستاسو دا پارا پا دے سارو کے عبرت تے اللہ وی تاسو بانی دا دی اغا پیس کو ما تاسو بانی دا دی اغا شملیس کو ما تاسو دا دی اغا غوڑی خورے تاسو دا دی اغا غوخا خورے دے سارو تو گو رکنا در رب در نے بل در تا آواز نہ دے کڑے
بغیر د الله نه د بل در کې اولاړ نه دی جمع کول نه دی کړی عبرت نه والا انسان دے انسان دے چی جمع کول کئی خودے چرے مڑ شوے ندے زناور دی چی چرے جمع ندکڑی خطول مرمڑ گرزیم جمع دا انسان کئی دسر دا پیسے دے جمع کئی دانے دے جمع کئی سامانو ندے را جمع کئی جامے دے را جمع کئی زنان دی لوخی اخلی لوخی اخلی سامانونا اخلی او سامانونا اخلی طول عمر پا دے کے تیر شیر دے خزو جامعی پورا نشوے سامانونا پورا نشو لوخی و تا پورا نشو او ری او نیمگڑی نیم اخوا او زناور تو گورا جمع کول نکی مرغے ماخام پا جالو کی کینی مڑی ججوری خیٹے مڑی سار چه پاسی تش ججوری دی خو اللہ پاک چه دا کم زناور کم خوراک تینا غول ورکی اعطوا کل شیئن خلقه ثم هدا هر یو شی رب پیدا کرده او هر یو سیست رب دا جون دا تیرول و طریقه خود لی دا دا چه دل تا توتانو لگی توتان پاخشی دی مرغو تا سوک دا علاقه و خی چه دل تراشی توتانو پسی دا د شپې چې دا مرغۍ داسې هوا کې الوزي دې طرف ته سیند غاړې ته چې ته ځي او هغه خاپیرک او بیا د بانګ وخت کې یا داسې ټیم کې واپس راځي دا باغونه ورته چا ښودلي دي چې دغه دی باغونه دي په هغې کې میوې دي ستاسو خوراک دی رب دی رزاق دی رازق دی هر چا له روزي ورکوي روزي رسان دی نو د زناورو نه به فایده اخلي خو زناورو سره به زیاتې نه کوي دا زمونږ دا خلک چې څه کوي که نه کله کله به سپي جنګوي کله به مرغۍ جنګوي کله به څاروي ګډان به جنګوي کله به پیسان جنګوي یه لکه جنګ د انسانانو هم ښه نه دی او جنګ د چرګانو هم ښه نه دی جنګونه سي دا دې له الله پیدا کړي دي چې ته به څاروي خوگه تبه جنگه عبدالله ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ دے اغی و لکو لی در لکی لکو کشرو اداسی او چرگ ازان تا نخکڑی وا او اغی چرگ با اداسی ویشتا نخی ویشتا نو زان تا چرگ ایخی وا داخل کلا نخی ولی نو زان تا جواندی سیز کی دی ویشا با ڈاز بکو شاب پلینده باندی ولا ساوال سیز باندې نخی ولی عبدالله ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما اغا چرگ راو آغستا و غالکی ور سر نغدو کی روان که کورتے بوتو پلارتے ولوی داکار نده خم ما د نبی صلی اللہ علیہ وسلم نوری دلی دی چه ساوال سیز با نخا کینا اسے نخی ویشتلو دا دید پارا چه تکلیف و تاثر اسے دا دمونگ پا دین کی نشتا داکار گوار غلط تے اغالی که کور تا بوتا مور پلار با بیا پوکڑی او پوئے که صحابه پوئی دا وز خوچی چاہتا ہوئے چستاسو دارو که داروانی اکڑ دے اگی بیر شیطان گوگو ندی کانل چی دی خوز پر اختولام بولے دے پاک ساک دے اگی وی دا سکے تو زان نوی نی خپل وال نوی نی خپل کور نوی نی تسترگ دے زان پسیشا زمونگ ما شم کنی سودا وا زما د ماشوم په سپینه لمن دې تور داغ ولګو ادا بدنی کړي داروانې ځان له غل ګوره ما ته ځان معلوم دی وی ما ته خپله وینه معلومه ده اوس زموږ د خلکو دا کار دی حالانکه چې ستا ماشوم چاپوه کړو ستا ماشوم له چاپوه ورکړه او بیا تې خبر کړي دا هغه سړي شکریا ادا کا چې دا ذمه داري خو زما وه دا ډیوټي خو زما وه خدا تا زما په ځای ډیوټي وکړه الله دې قدر وکا دغه شان ته څنګه چې زما شرم داسې تم شری زپلارم تیم پلاری تا ډیر خو کړو رکی ته سملار خولو دا زمونږ د ټولو مشرانو ذمہ داری ده دا. عبد الله بن عمر چې ماشوم کور ته بوته وی دا کار غلط ته صحابه به د ماشومانو اصلاح کوله که پردی به ومو ولې غی ته پته وشي دا ټول زمونږ ماشومان دي مونږ ټول یو مسلمانان یو او مونږ با یو امت یو
دا مشران یو رونیو دا کشران ټول زمونگ بچی دی و زمونگ اولاد دی نو کچا سر بے پلار کی دا گانو بجانو سیز لی دو دا دمامو سماشم سر بے سسیزو لی دو سندری بیوی ستوری باو و سر اغا بیتی واغستا و ماتا بیکلا ولی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لیو بعثتو بکسر المزامیر ز دنیا ترا لے گلی شوی ما دا دے دا پارا چی دا دا ڈول سرنا سامانونا مات کمام دا لوخی لرگی دا ڈول سرنا دا گانو بجانو پتیر جمعام دا تماوی لیو چی دا گانی بجانی دا ڈول سرنا دا دا ابو لہب دی کارو دا دا ابو جہل دی کارو دا دا مکی دا مشرکانو کارو دا دا پیغمبر دا دشمنانو کارو دا دا قرآن دا دشمنانو نمیراس پاتی شوی دے دا دا شیطان میراس سنبالے تو چی دا کارو نکے روجی پا دیچکی کی پخی یا نپخی اور دا مامی دورو ہوئی چی خلق پی تنگ کی گیر چا پیرا الکان پا که دورو گڑی گی نیاز ساتا دا ولی دا مونگ دا خاده سمین خوری دا ودون سمین خوری اکثر و بیشتر پا دره مروز بانی پلار نارازا پا دره مروز بانی مور نارازا دا سنتو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خلاف وردیو شی دا نبی علیہ السلام طریقی پا که دل دل شی او دا غی اثر بے برکتی شی پا دک شکل باندے نو صحابی ما شم توی چرگی مولا پا دے باندے نخمسی کوا نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا زناورو دا چرگانو دا خرو دا اوخانو دا غوانو حقونو مونگ تا بیان کریو چی مونگ مسلمانان با دا دی خلقو دا دی مخلوقو دا دی بم خیال ساتو یو زلی دا سکارو شو دا اللہ پیغمبر دا دوارو جہانو سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم حدیث کی راضی چی مر النبی صلی اللہ علیہ وسلم ببعیر نبی صلی اللہ علیہ وسلم لار کے چرتے اوخ اولی دا اوخ اولی دا دا اوخ کا کام دے اوخ والا سڑیم دے چی اغت ساروان وی اغت شتربان وی اوخ دا سے دے چی قد لحقا زوہروہ بے بطنی ہی دورہ ٹپ شوے دے چی اغا خیٹا بلکل پساروی کی ننووتی دا بلکل دے ملا سر جنگ دری دا یو ٹپ اوخ دے یو کمزور اوخ دے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مرگرو تاوی چی دے چی اوخ دے غتم وی سارو والا تاوی چی سوک ساروی ساتی داغی ٹولو تا دا خبر کولا اوخانو والتا غوانو والتا بیزو والتا گڑو والتا طولو تا دا خبر آواج نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل اتق اللہ فی هذه البهائم دا اللہ نو یری گے دا دے سارو بارک خیال ساتے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بے دا اللہ نو یری گے دا دے سارو بارک مطلب دا دے کدے سارو سرم ظلم کونو دا بے زبان دیم دی پوری زبان نشتا دیتا تا ویلے نشی خو نبی صلی اللہ علیہ وسلم وی داد امن دین دے داد رحمت دین دے داد مونگ دین داد سلامتیا دین دے پدے کے ساروی تا ہم امن حاصل لے دا ساروی ام پاکی حق دے چی نبی صلی اللہ علیہ وسلم وی دا اللہ نو یرے گے بوچ پی دا کچا سیوا ماچوے اوگے تگے مساتے ٹپ ٹپ یہ مس آتے ٹپ ٹپ یہ مس آتے دا خوراک خیال ساتے دا ابو یہ خیال ساتے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وے چا سورلی پی کوئے نو چا موڑی کنا او چا کلمی سال کار پی نکوئے چا اولاڑی نو چا ام موڑی گوارے خیال ساتے بازے سڑے بھئی ساروی بساتی پا بازے علاقوں کے اپلا رکو سو کے بکا غزو نخوری ساروی نشی ساتھ لے ٹپی کی دلوگی نے خراب کی دتندی نے خراب کی ویدہ اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا ہدایات را کری دی
چې خیال ساتي د وبو خیال ساتي د واخو خیال ساتي د ګرمې سړځې خیال ساتي د الله نو یریږي دی خو تپوس نشي کولی دی خو نشي ویلې خو الله بره تسوي دا وګوره دغه شانتي دا خو سو ځله د اوښانو باره کې هغه چې نبی صلی الله علیه وسلم یو ځل د اوښ مالک ولیدو اوښ لې ګزارونه ورکولو او چې د دې دپاره چې تیز لاړ شي منډه ووی وال د اوښ نبی صلی الله علیه وسلم ورته وی د اوښ کاکا د اوښ سره ګزاره وکړه د اوښ سره نرمي وکړه رحم پې وکړه دې کمزورې دی دې بوډا دی او بوج پې د کچه سیوا ما اچوه هغه رحمت للعالمین پیغمبر دی څه دې خیال دی په کوم دین کې چې اوښ سره زناور سره د بدو اجازت نشته هغه دین ما ته د خپل مسلمان رور سره د ظلم اجازت راکوي کوم دین کې چې څاروي سره د زیاتی گنجایش نشته هغې دین کې به د انسان سره د ظلم او د بربریت اجازت کم دی شته دا نشته دا خو مونږ هغه دین پیژندلی نه دی اسلام دا خو ته وایې زه اوښ به خو حلال و یي مردار زناور یو خر یو نبی علیه الصلاة والسلام یو ورځ ولیده خر او داسې چل ورسره شوی و پخوا به دې خلکو دا څاروي داغل څه نښه به یې پرې کړې وه داغ ورکول څاروي له یا ټکور ورکول انسان له په ضرورت باندې دا به ناروا نه وي چې ضرورت ته مثال و څاروي له داغ ورکوې د علاج په توګه باندې نو دا به ناجایزه نه وي خو په هغې کې هم ځای به پیژني هسې په توک باندې داغونه به نه وي سیزل به نه وي د هغې خپل خلک هغې ته هغه ځای معلومي د داغ مثال و د ټکور ځای ورته معلومي بعضې خلکو به پخوا داسې کولو چې هسې به نشانونه جوړولو نښې به یې جوړولې لکه اوس یو سړی لګي ځان له دا خپل لاس په سیګرټ باندې سیزي نوم پیلي کي دا ناروا دی دا کار غلط دی په سیګرټو باندې بلکې دا یاد ساته چې داسې نمونه په سیګرټو باندې لیکلي را لیکلي لاسونه سیزلي یا په هغه ستنو باندې کنستي کدي چې ته برتیل هم لاړ شي د پوجو د ملیشي برتیله ناغي وته وي کاکا کور ته ځه عاشقو کی برتی نه یې دا د عاشقانو برتی نه ده ځته چې ته کدي د عاشوې ته ځان رسوه جاو هلته به برتی کېږي دا د سپایانو برتی ده داسې سړی وي بیا نو کرې نشي کولی نو په لاسو باندې په سیګرټو نومونه لیکلو یا په ستنو باندې نومونه لیکلو لاس کنستلو سرمن کنستلو دا ناروا کار دی غلط کار دی بهرحال کله که څاروي سره دا چل کوي چې ګل پې جوړی او سیز یې او هسې نوم پې خپل لیکې او سیز یې اے او بی پې لیکې او سیز یې دا کار دی غلط دی نو هغه خر چې و هغه چا داغلی و خو دا مخې وله داغلی و په دې مخ باندې وله داغونه ورکړي و هسې د پیژنګرو دپاره به یې کړي و نشانې پې جوړ کړی و د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم رحمت دی د ټولو عالمینو دپاره نبی علیه السلام ډېر نرم زړه والا پیغمبر دی وګوره و ته بنیانو باندې هم خفه کیږي مسلمانانو باندې ډېر خفه کیږي نو په زناورو باندې نو نبی صلی الله علیه وسلم ډېر خفه شو او ډېره د خفقان خبره وکړه داسې وی چې لعن الله من فعل هذا الله دې په لعنت کې هغه سړی چې دا کار یې کړی دی الله دې لعنت وکړي په هغه چا باندې چې دې خر سره دا چل کړی دی وګوره وته خر سره د زیاتی اجازت نشته زموږ دین کې دا د پیغمبر علیه الصلاة والسلام انتهایی د خفقان خبره وه انتهایی د ناراضګۍ خبره وه چې د لعنت الفاظ استعمال کړو د هغه چا دپاره چې چا دې خر له دا مخ داغلی دی ته به وایې چې یاره زناور زناورو سره دیاتې زناورو سره بدو دا خود ناروا دی او غټ ګناه دی چې نبی صلی الله علیه وسلم دا حدیث نه معلومه ده چې نبی علیه الصلاة والسلام واقعات بیانولو
دیو گنانگار خزا واقعا دیو گنانگار زنانا واقعا چه اغا چه تا پیو لار باند روانا وا گنانگار خزا دا بدمل خزا را مثالو یو روایت داسه دی او اغی سپیچر تولی دو دیو کوی پخوا کی پروت تی نزده دا چه دا تند دینا حلاک شی و مر شی اغا سپی اغا روایت که رازی اغا زنانا رالا وس کویش تی خو پخوا با داسی و چه سرخا بوکا دا بخل کور پسی دا کور را وڑا کوی پسی یور دور خو داسی و چه سرخی و بوکی با وی جمعتونو که اومو او یو دور داسی و چه سرخی و بوکی با نوی خپل بخل کو سرخا و بوکا با روڑا نو سرخا نیشتا بوکا نیشتا لوخ دو بودر و باسلو نیشتا اغا زنانوی اولگی دا اغی اغا خپل لوپتا دا اغی نپڑی جوڑ کو او خپل سموزه دا او یا بوت دی دا اغا زمانی مناسب دا اغا زنانه بوت دی مثال اغی نیو تا بوکا جوڑ کلا او پا اغا بوت که پا اغا پیزار که دا اغا کوی نا پا اغا خپل لوپتا بانده چرا سییت جوڑ کلی دا او با بیرو باسلی او دیس پیتا بیچولی دا عمل وی دا اللہ خوخ شو دی عمل بانده رب خوشحال شو او اغا گنانگار خزا دی نبی صلی اللہ علیہ وسلم دی او روایت تر مخا اللہ ماب کڑا وی بخلا دا ماو تا دا پار تعلیم دی تربیت تی چی ار جاندار سرا زی روح سرا چی وستی کی گی نو خیگڑا کوا او گورا اغا زنانتا دی تا وی خلکو دا کارغا کسی جوڑا کڑی رو لیکیه وی ضرورت ایجاد کی ما ہے necessity is the mother of invention کارغو او منگیته ویکانی وردولو بف برا راتلی وید آخور داروگو کارغره دا پخوان را روان ده کارغره او تستیکرو ده کنا در ایشاو کسی او گورو تا چه ضرورت راغه ناغه زنانا دخپلی لپتینا دیوی دی لپتینا بز منگ زنانا جانده جوڑی وی جانده ری تین جوڑی سڑه جانده سکه جانده لبتو که والی دخپلی لپتینا پڑه جوڑ که دخپل بوٹنا یا دا موزین اور تبوکا جوڑ اکڑا دیتوی ضرورت ایجاد کی ماں ہے او دا غصبی خیال او ساتو اللہ دا غی گناہو نوی ماف کرو بل روایت کی اغا سڑے رازی چھ سڑے پہ یو لار باندے تو یو زیکیو بوس کلی دے یو کوئینا ڈیر پہ گرانا باندے ڈیر پہ تکلیف باندے پہ خواہو بنوی چرتا او بیا چھ دا کوئینا بر را خطلے دے نسپی لی دلے دے چه داغ جب راوتی دا دا تندی نا حلاکی گی دی سڑی سو چکو چه یار دیس پی تاو مغشان تکلیف دی سنگ چه ما تا تکلیف دو بود اسکلو نمخ کی نو سڑی بیا دا سپی دا پارا کوی تا ورکوز چو کوی تا با کوزی دی نو با دی راو باسلی سپلوخی موخی که سو نا او دیر کڑاو که داغ سڑی او سپیلی او براویستی او سپی یه مور که نو دغه روایت کې دا غسړی واقعا دا چې الله دا غسړی ګناونه معاف کړو نبی صلی الله علیه وسلم ته صحابه وی په دې زناورو کې چې دې زناورو سره سړی خېګړه کوي نیکی و سره کوي په دې کې زموږ ثواب دی نبی صلی الله علیه وسلم او فرمایل او ار یو ژوند دی چې هغه سره احسان او خېګړه کوي طالب الله دا غي اجر درکوي طالب الله اجر درکوي دا غي نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لیو چھ مام مسلمن کار دے کہ یو مومن دے یو مسلمان دے یغرس و غرسن کدوونا کر لی دا بوٹی کر لی دی زمیدار دے دار زمیدار دے پارم نے انتہائی دو یو قسم لدے اتمینان خبر دا چھ کہ زمیدار ونی کر لی دی او یزرع زرعن یہ فصل کر لی دے گنی کر لی دی جوار کر لی دی سبزی کر لی دا ترکاری کر لی دا او مثال بیا فیأکل منہ انسان چی تا بنی آدم راضی او دا غین خوراک کی مرگر راغے مسافر راغے میلمر راغے ستا والا دا گنون چی تا گنی ورکو دا میوون دا یو دانا ورکڑا چر تا یو دو سلور وگی دی والا ورکڑو ساک دی والا ورکو انسان دے یا مثال او تویرون یا مرغی رازی مثال کل مرغی دا میوی خوری کل مرغی دا غنم خوری کل مرغی دا جوار خوری نو که مرغی رازی
او بهیما یا چرته ساروی راغه ساروی راغه خوراک یو کو د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایل چې الا کانت له صدقه دار دې سړی د پاره د دې زمیدار د پاره د دې باغوان د پاره د دې د پاره صدقه او خیرات ته ک انسان ته خوړو سسیزو ک ساروی خوړلې دی ک چرته کې مرغې خوړلې دی خوراک کړه دی نو دا د دې انسان د پاره صدقه د وګورو ته نو چې ساروی یو خوري مرغې ته خوراکو کی نو نبی صلی الله علیه وسلم به ستاسو د پاره دی کې اجر او ثواب دی زمون دا خلق ور پسې شویری بس قسما قسم دا د پلان کې شي دوايي دا دا د مرغو دوايي دا او دا چینجو دوايي دا هر یو شی ختمی چې بس هر شی ټول ماته پاتې سړی دور زور ور پسې مخوا خیر دې که مرغې سه شی وخوړو الله بدل اجر درکې دا الله پیغمبر فرمایي کانت له صدقه دا ستا د پاره خیرات ته که چا اغلاو کړه ام ستا د دنیا د خمبی نه بار شو د آخرت خمبه کې دې جمع شو طالب الله اجر در کئی که زناور ته خوراک وکو بعضې خلک دای چې زناور چې تراشی د چا ساروی راشی پسل تا او هو چې هغې سره خلک لاس چل کئی په کومه طریقې وی په کومه طریقه باندې نار تړي په کومه طریقه سره ظلم کوي دا خلک او هو هغه ساروی سره الکه ټیک د مثال مالک سره خبرو که کستا تاوان شوی دی ستا نقصان شوی دی نو مالک سره دی رسی د سره نه رسی ساروی سره د ته الله اجازت کړی دی چې کم دی خوري دی بخوري د ته پکې دا پوله نشته ساروی خو نه دی ګناهګار نو ساروی ولې وکې ساتي ساروی ولې وی او ټکی یې ظلم ولې کوې د سره زیاتې مه کوه که ته وی چېره د ساروی سره ظلم و زیاتی دا به کوم ځای ګنایی وی دا به ګنا ځکی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایلو چې پخوا یو زنانه وم داسې زنانه وه چې چرته یو پیشو یې ساتلې وه هغه پیشو به یې تړلې وه نه ورته ډوډۍ چولا نه ازادوله چې لړه شي او ځان له خوراکونه وکړي خو تړلې به یې وه بس ساتلی وا او تړلی وا بعضې سړی صرف په ساتلو باندې او په تړلو باندې خوشحالیږي په خدمت باندې بیا نه پوهیږي نو نبی صلی الله علیه وسلم او فرمایل چې عذبت امرأة فی حرا یو ښځې ته عذاب میلو شوی دی یو ښځه جهنم ته تلې ده د دې پیشو د وجې نه چې زیاتې ورسره کړی دی مطلب دا دی چې و بنی آدمانو که پیشو سره دې ظلم وکړو پیشو سره دې زیاتې وکړو نو جهنم ته به لاړ شي نو دا چې مسلمانان یو بل سره کوي دا دی یو بل له کوم عذابونه ورکوي دا دی یو بل سره کوم ظلمونه کوي دړه د خوږېدو بنی آدم به پیدا نه کړي خو چې کوم ځای کینې نو خلک به د لړه سیزي هغه خبره به کوي چې تاله به شاک تر کوي اگه کردار بادا کی چه تا بور باندی سیزی او دا اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم و فرمائل چه اگه خزی لازاب پا دی ملو شو چه پیشوی سیزلی وا نن مسلمان دا یو بل سر چه کم ظلم و زیاده دا مسلمان سر کئی دا ظلم و زیاده زمون پیغمبر منی کلو چه ساروی سر بامدان که گوری نمخ که وقت که یو شاگرد وغوی ډاکټر دې د مرغو او د کورنو زناورو لکه دا سویا او دا پیشو او دا سیزونه وی یو کافرې زنانه چې ته انګرېز یې هغه اسلام آباد هسپتال ته پیشو راوستې وه او خپې چې ته ماته شوې وه ګاډې پې تېر شوې و نو وی هغې کې داخله کړه هغه هسپتال زمونږ کې وی مونږ ورته بل جوړ کړو چې په دې باندې اپریشن به کېږي د خپې د پیشو او 75,000 روپۍ 75,000 پینځه کم 30,000 روپۍ خرچه به پې راځي هغې پیسې جمع کړې ولاړه بیا چې راله او پیشو یې بوتله نو زمونږ د خلکو خدا سودایی چېره دې پیشو کې به کمال وي دا به چې ته لالونه ورځئ دې کې به چې ته څه ډېر لوی شي نو ما ورته وی چې دا ولې ماسي دې پیشو کې کم داسې خصوصیت و وی هغې وی چې خصوصیت پکې نه و خو لار کې پراته وه چې ته ګاډې پې تېر شوی و خپې ماته شوې وه نو زه پې خپه شوم چې یاره دا خو بد دي دا خو دغسې غریبه به تغړېږي را تغړېږي
پیسې را سره وي ما ول علاج وکړو. اوس خپل پلار له څوک نه کوي چې ټوټۍ مات شي؟ پلار له کوي یوه وي دا نخه کېږي زاړه ډوکې دي استاد استاد دی بیا ډاکټر ومي تا ته به هم چل خي استاد زاړه ډوکې بیا ورځي نه که نه ډاکټر وایي دې ته به خښتې تړی وای خښتې اپا کاره به زوړندې کړي وته دی به کټ کې پروت وي دا ډوکې د ورتلو نه دی. د ویم دغه خلک چې په دې پیشوګانو باندې په دې زناورو باندې کوم خصمانه او کوم خیال ساتي په خدای یقین وکړه د انګریزانو به سار سپې روان کړي ورزش وله ورکوي او مونږ او تاسو پلار جومات ته مانځلې نشو راوستې. مونږ او تاسو خپل مشر خپل سپین ګیرې د الله کور ته مانځلې چې په ویلچیر کې راولو خیر دې په کرایه وله سړی نیوه په پیسو وله سړی نیوه د خدمت دپاره هغې د سپي خیال ساتي. دا زما دین وی زما پیغمبر وی زمونږ اسلام وی چې د سپي دوره پکې خیال ساتل دي. نو بیا راشه دې مخکې روزو کې یو مرګر راته وی وی انګلینډ کې و وی روان یم داځې نو وی مخې ته ګاډي ولاړ دي روډ بلاک ته وی بره مرغۍ دي نو هغې کته دې روډ ته راکوزي شي روډ ته راکوزي شي پته نه لېږي چې د خوراک څه شی دی خو په روډ باندې څه شی ګوري خوري نو وی ګاډي ټول ولاړ دي یو ګاډی پې هم نه ورتیریږي چې مرغۍ تر کومې ناستې تر هغې پورې وي ګاډی پې نه وردي چې مرغۍ چې تا د ګاډي د پایې د لاندې را نه شي. مې دا خرج شو والو او د دې ځای دا خلک نشته ښکاریان کني ټوپکې به کتي چې صبر وکړه صبر وکړه صبر وکړه دا ګاډی نه دې شار غاړې پې راځم به درس په یو ډز باندې شلو لګې دي یا سړی دا ښکار و په شریعت کې خو داسې هم نه و دا د خلکو ته چې څه جوړ کړي دي بچی جالو کې پاتې شي بچی په سړو کې پاتې شي. اسلام دا نه ویلي چې شابه دې ته کار ووایې او دې ته ښکار ووایې او درزار دې مردارې خوری چې په یو ډز باندې شل سرخه کې ولګې دي مثال او لسو لګې دي ته به څو حلالې ژوند دی هغه به حلالې چې ته په چاکو باندې د ساده وتو نه مخکې حلالې کې نو ته به څو حلالې په دوره وخت کې یا به یو حلاله کې یا به دوه نورې مردارې خوري. نو وی روډ بند دی زمونږ دا استادان وایي وی اره پلان کیدی کې روډ بند وي استاد ته بند کړ سړیه پرېده وی هغه استادان جدا استادان و مونږ جدا استادان یو هغې دله د جاپان نه جاپان جوړ کړو استادانو د انګلینډ نه دله انګلینډ جوړ کړو زمونږ استادې مونږ ټیپر خرڅولو والا پیدا کړو الوګانو خرڅولو والا هم پیدا کړو شرګانو غلو هم پیدا کړو رشوت خوار هم پیدا کړو او کرپشن والا هم پیدا کړو سمګلران هم پیدا کړو دهشتګرد هم پیدا کړو ما څه تربیت ورکړو تا ول څه تربیت ورکړو سړیا وی استاد ته روډ بلاک کیږي تا څه رضا نه وي استاد ته نه دا سندی خبره ده قوي خبره دې مرګري چې کوله 100% ریشا چې مرغۍ په روډ باندې ناستی نو په روډ باندې ګاډي په نه ورځي چې مرغۍ لاړی شي او پاسی نو بیا او دلته زمونږ هلته ګوره مونږ که د سپي خیال ساتو سپی به ساتلی په هغه به غوښه خوري سپی به ساتلی هغه له به پی ورکوي سپی به ساتلی ثم رددناه اسفل السافلین ثم رددناه اسفل السافلین لاندې نه د لاندو کار به کوي ځان د سپي غلام کړی دی په سپي باندې چرګان خوري په سپي باندې غوښې خوري اپلارې ټوخیږي د هغه د پاره یو ګولۍ او سره نشته یو سیرپ د پلار د پاره راوړو والا او سره نشته پلار لا مور لا ارور لا خور لا هغې له د ورکولو د پاره څه نشته او زناور بلبوي سپي به جنګوي دا په څلور مذهبه باندې ناروا پیغمبر صلی الله علیه وسلم د دې نه منع کړې وه چې سپي مه جنګوئ څاروي مه جنګوئ. نبی علیه الصلاة والسلام ویلي و مرغۍ مه جنګوئ دا د لوط علیه السلام قومو بد عمله څارو سره به زیاتې کوو زناور به جنګولو مرغۍ به جنګولې او خلک په هغې باندې نن سبا جواري کوي د سپو نه لاندې خلک چې سپي جنګوي. دا دین داسې دین دی چې د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایل که یو چنچڼه چا بې ځایه مړه کړه نو د ده نه به تپوس کیږي یو چنچڼه بې ځایه او اوس دا خلک لګي سړی به سړی مړ کوي سړی به ښځه مړه کوي روزانه چې ګورې نو رور لګېدلی دی رور یې مړ کړی دی رور لګېدلی دی نو پلار یې مړ کړی دی زوی لګېدلی دی مور یې مړه کړې ده. د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم خو فرمایلو که چنچڼه چا بې ځایه وژلې دا تپوس به کیږي. صحابه وې څنګه بې ځایه وې داسې بې ځایه چې اسې ولي یو خو هغه را
چې مثال ستا غرض دې سم مقصد دې خوري د خوراک د پاره د ښکار د پاره ایو دار چې بس اسی ولی وجنه یو ختمه یې غرضه یې لکه باز خلک لګی با نو په داسې زناور باندې گزار کوي چې هغه ډو حلال او د خوراک دینا په هغه باندې گزار کول هغه وشتل په سړور مزه بنا روانی لکه لاټو لکه تورانکه دغې وشتو دا به م ولي نښه به برابري ها کارغه مردار دی د هغه وشتل ټیکو ځا چې د هغې باره کې راغلي وو روایاتو کې باقي نبی صلی الله علیه وسلم ویلي وو مچۍ م مړه کوئ د ګبین مچۍ میگی ممڑ کوئے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائیلیو بیزایا دغا سی دا گبین مچے دوے ما دغا سی ملا چرجک ہود ہود یاداو چیغا ممڑ کوئے دغا سی لاتو یاد کرو چمی ممڑ کوئے لاتو او زمون دے خلکو باغا پڑساو دا غنمو پاغا نلیو تیلے باندی پڑساو بے ویدران جو پٹ کڑیری دا اللہ دا پیغمبرنا کلے پٹ کڑیری کم لاتو پٹ کڑیو دار سوار لسو کالو لا سوار لسو کالو لا توره دروغ دروغ چه کم کار پا سلور مذهب نارواو پیغمبر علیه السلام ده دی باره که ویدو چه ممڑک ویدا ممڑک ویدا چه اس بیزای وجنی او بیاداس وجلو چه پرسواو دیوال لرا بغوا پرسواو دیوال لرا بغوا کلا کلا دی خلکو داسی کار کردی ده کارغن بنیستی او ظلم و سرکی وی دی منگ داسی که و دی منگا غسی که مکوا مکوا چه کم دین مونگ منل ده پاگی که سپی سر ده ظلم و ده زیادی اجازت نشتا اللہ بدن تپوسو کی ده نبی صلی اللہ علیه وسلم پا دور که پا میگو بانده چه تچاور لگولیو ده میگو خواکی این غری جوڑ کلیو ووری لگولیو نبی صلی اللہ علیه وسلم خپشو ور مرکی ردی زینا تا خود میگو کور ده نمی گو کور مسیزه نن ده مسلمانانو کورونه خلق سیزی ده مسلمانانو کورونه سیزی پیغمبر علیه السلام خپشو داده میگی دی داده باور نبالاو او نبی صلی اللہ علیه وسلم مرگرو که چه غیو ده وڑی مرغی بچی را غستیو نبی صلی اللہ علیه وسلم چوکتلو اغا مرغی بی قرار ده مرغی شور جوڑ کرده ده پخپلو بچو پسی نبی صلی اللہ علیه وسلم بیدا چا من فجع هذه بولدها تا مرغه پدی بچو باندې چا خپکړی دا بچی دي چار غسګری یو سړی وی دیو الوی جاله کی وته کیدا وی رسول ولته وته کی خودو زمونږ دینو د مرغو بچلا د ازار د ورکولو د دې اجازه نه کړي نن مونږ د مسلمان بچی ته وی چر سوسکا راکاګا مسلمان لا بچی روکو د مسلمان بچی ته وی آی سوسکا خیر دے راکا گا گانا وورا مزیدار سندر دا نوی راغلی دا نیخ پنیغ دا نیٹ نڈاون لوڑ دا ڈائی ریکٹ خاکی دو والا دا دا مسلمان بچے تباکو دا مسلمان بچی تر ٹوپک دا تماچی تربیت ورکو اغتا دا نشو تماشو تربیت ورکو سوک چا دا بل بچو تا خپل بچی نوی دا دا خپل بچی بم دا دا پلاس نرازی نبی صلی اللہ علیہ وسلم بے کی دا بچی کیے خود لو او نبی صلی اللہ علیہ وسلم لے او زلی او صحابی راغے اغوی ما ڈنڈی جوڑی کڑی ری زی پزے او اغدا سے ڈنڈی چھ ساروی رازی او خان رازی پاگی کی اوبدی اغا اوبس کی نچھ دے سر بزما سواب کی گی نبی صلی اللہ علیہ وسلم خوش آلے شوی او کنا ار یو جاندار ار یو زیروح چھ اغسر تخی گڑا کے طالب اللہ پاک داغی اجر در کئی طالب داغی سواب در کئی او یو زمونگا استاسو دا دور دے او دا کار دے چھ زمونگ دلاسا دا مسلمانانو بچی پا امن ندی زمونگ دلاسا مسلمان پا امن ندی او دینم دا سی دین من لے دے چھ زویم پا آغی کے دے یو مرغی دے یو میگی دے یو خر دے یو اوخو او دا غشانت دے یو غوا چھ نبی صلی اللہ علیہ وسلم یو ذل فرمائل پا خوایو سڑیو پا غوا بانے یا غوی بانے سور شوی ہوئی نوی غیو تا مخ را وڑاو چھ مونگ دے کار لنیو پیدا غوا غوی دا سور لے دا پار نی دا کار مکوا زمونگ دین خدا دے نن غیر دینا کافر اغی اغا چھ کم دا مسلمان ہے کم اخلاق و کردارو نو اغی اغا اونیو او مونگ مسلمانانو اغا دا ابو جہل دیو دا کپارو اغا کردار رانی ولی رے چھ ابو جہل دیو کافرو با دا لم دا ساروینا دا بچینا
دغه شانته د ګډ نه به لمپ ژوندانه باندې پریکاو بیا به خوړو ساروی به ژوندې و داغه نه به غوخه پریکړه یا د اوخ نه به دا کوب لرکو او بیا غا نبی صلی الله علیه وسلم فرمایل چې داسې غوخه مردار ده داسې غوخه چې د ژوندۍ ساروی نه کټ کی لم کټ کی کویان کټ کی دغه شانته کوب کټ کی نبی علیہ الصلوۃ والسلام به دا مردار ده زمونږ یو لنډه خبره جوړه کړې را یره وی کافر سره شیطان نشته او مونږ سره شیطان دی وی شیطان خو الله ویلی کافر سره تا سره سکی ته خو پخپل جوړ شیطان شوی که سبلا والی نبی صلی الله علیه وسلم حدیث تو ګوره قرآن تو ګوره آیت الکرسی به دردی کنا آیت الکرسی کې خو وی چې الله ولی الذین آمنو د مؤمنانو مرګره خو الله دی او د کافرانو سره والذین کفروا اولیاءهم الطاغوت د کافرانو سره شیطان مرګره دی اولیاءهم الطاغوت و اخوانهم یمدونهم فی الغی دا تا ته چا وی چې کافرو سره شیطان نشته او ما سره شته دا دی ځان دی او مسالې جوړې کړې دي د ځان وی لکه حدیث کرا غلی ری جمعات تنگ کې او لار ارته کې دا کوم ځای حدیث ته د ځان وی د ښکار او شی حلال دا کوم ځای راغلی دي د ښکار حلال شی حلال مردار مردار دی قران دا سی ویلی چې الا ما ذکیتم د ښکار به هغه سی زلالی چې په ژوندانه باندې پتا جوړ کې راخ کلا او تعالی کو د ځان خبرې کې د ځان به وی وی یاره بد دا مسله ده چې مونږ سره شیطان دی او کافرو سره شیطان نشته وی مونږ کې ډېر مضبوط ایمان دی او دې ایمان پسې وی یا سړیا پخوا زمونږ جومات کې او بابا او کتا دا هغه ډېرې زړې پمنې سپلې وي او هغه راوړې به جومات کې به دننه کېښودې چې هغه دی به ویستې نو پسې د خدای خصاتیې پسې بوی وی دا سپلې د دکه غل پسې ګیرې نه بتې تختي د بابا را سپلې نه دي وی یقین وکړه که دا راوالې غل پسې ولې نه بتې منډه وی وی غل په دې سپلو باندې سکی سړیا زویم دا زموږ چې کوم ایمان دی دا د دروغو دا د دوکو دا پردي حقونه هم چې والي دي دا په ناجایزه قسمونه چې کوو دا ګانې بجانې چې اورو دا د ایمان دغه شرکونه چې قسما قسم کوو دا د ملکو غمی چې اچوو دا د ملکو تارونه چې اچوو دا قبرونو ته سجدې چې لګوو دا د ملکو پیریانو ماماګانو پسې چې ګرځو را ګرځو ایمان کې څه پاتې شوي ري چې زمونږ ډېر قیمتي ایمان دی ا شیطان ورپسې ګرځي شیطان به وي چې دا ایمان ځان سره سنبال که دا زمام نه رې شیطان خود خندیر بچی هغه چې الله او ته یوزر جنتا نو هغه وخت کې رب ارینی الی یوم یبعثون یا الله پاکا یا الله پاکا رب ارینی یا الله مال مهلت راکی یا الله مال ټیم راکی ته الله نه سوال کو ګور ہوتا او دی د غیر الله نه سوال کی دلته وسو د الله نه سیوا نور ته وی المددو را رسا کنا نو شیطان بدنام کړه رغه به ته سبا جهنم کې بیا وی چې فلا تلومونی ولومو انفسکم دا شیطان بیان دے سبا جهنم کې باغ وای فلا تلومونی ما ملامت کوي ولومو انفسکم ځان په خپل ملامت کوي اگر ته مخ کې خبره کړی دا الله وی دی چې هغه به دین شیطان ملامت کړی دی د نن نه ملامت کړی دی اگر ته پرون ویلی دی چې فلا تلومونی ما ملامت کوي ځان په خپل سم کې مطلب دار دار ځان د خلاصي او خبره دا خلق کوي چې ګنه مونږ ته د ګناونو اجازه ته ځکه چې شیطان دی او دا دی هغه دی نه دا خو شیطان سره ته الله را لېږلې دی تا چې شیطان ستا د نکاح دم علیه السلام د زمانې نه دشمنی شروع کړې ده نن د شیطان مقابله وکړه او د رحمان په لار باندې روان شه نو ته به کامیابې اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین.